ګرم لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په تیذرکی مونږ تاسو په مایکروسافټ اکسل کې تقریبا په انسرټ ټاب کې په چارټس باندې خبرې کړې وې زموږ په نظر باندې هم دوه بحث مونږو کړه کفایت کوي دا غنروستا بل برخه د انسرټ ټاب چې مونږ سره د پنوم د سپارټ لاینسی ا دیږي sparkline سری هم یو نوو د چارټس د مونږ سره مایکروسافټ اکسل کې دا هم چارټس دي دا هم چارټس دي دا چارټ سری کله چې بمونګه د دې چارټ څخه استفاده وکړه کوم چارټ چې بمونته جوړ شو هغه بمونږ سکیل کولای شو لکه د یو تصویر غونه سایز بمترکمول او زیاتهولای شو مګم دا چې ګوره دا د دې سایز مونږ لکه د یو پکچر یو تصویر غو نس کل کولې نشو زیات او کم کولې نشو صحیح و بل تفاوت د دې چارټ سره دا د چارټ چې دی within a sheet راتل اوس مثلا دا یو شیت د داده چا ګورتاسو د شرکت کې د شي درې کالم لس کالم شل کالم ځای بونيو یا یو پیج یا دو پیج یا درې پیج مګم دا سپارکس سپارک لاينس چې د mascara دا چې دی و وتن اصل راځي دی او سېل پامینس کې او حجره پامینس کې راځي گراف مونته جوړي ستاس د دی ډیټا هغه گراف جوړي مګم وتن اصل دی او حجره پامینس کې هغه بیرون ته نوځي د ډا مونږه هغه وخت زیاتوله شو چې کله د حجره ویټو هایټ زیات شي د سېل نو بیا د خپل زیاتې کی کمي کیږي ورسره نو دي ته چې دی ټایني چارټ ويل کیږي یعنی وړه شکل وروکه شکل د چارټ نو تفاوته د سره نشته دی نوځو سوشل کومو دلته ما سره یو ریپورت جوړ شو دی د اوور سیری انجو مانتلی ایکسپنس ریپورت پنهام باندې صحیح وا دغه د 12 میاشتو د مساریفات ریپورت مطلب هر میاشتې پر سمره مصرف شوري صحیح وا دا ما سلیک کداسي دا سمې دا سلیک ک صحیح دی یا دا دوه کالم نه سمه سره 15 خو خدام سلیک راغلم بلته د دې کی ما تقریبا دغه شکل د چاړو ته انتخاب کړ 3 دي پاي یا 3D پاي چارت مو واغاستو او دا ميدل ته بره اوسه ديځتا سهي شو تاسو غوري دا چارت ز سکل کولای شمه سهي شو سکل مطلب دا سايز غټو کم کولای شدلته د هر یو مېښتما ته غا ريپورت کوي چې په کم مېښته کم څومره مصرف شوي ز سچل کمپني کلیک کوم راځم دلته دا پلس ساين ته دیږي چې سچل کوم ډيټا لیبلز باندې کلیک کوم چې دا هم راشي ماتا سهي شو ډيټا لیبلز من انتخاب کو او دا او ټایم سه چلوکا دا او ټایم چې پرسنټر نه سنټر کې سهي ناراضي اوتسایډ صحیح راځي دا صحیح ده دا مې متوقعسته تاسو پوه شئ په خبرباندی نو پاندې شکل اوس وړاندې تاسو ته تفاوود د دې چارټ او د سپارکلاین چارټ وخیما چې دا سره رقم کار کوي اوس امدا ریپورت زو با سمدلته راوړم دې ځکه د چارټ و دې خو ته راوړم دې دلته میرا اوسته خدای زلي په شرق شکل د سپارکلاین راوړم سې چل کوم کمزې کې تاسو د ریپورت په کار لزو ته چې را ماته دی ځکه په کار دی دلته بره یو عنوان مر کوم دا د را دسي او بخيدغه کالم دسي لک زره سايز غټو موټه او دلته اعظم لیکم چی اسپارک لاينز چارټ نو ته لیکه او ديز کې ماته د غي ريپورت په کار دی نو سکه ما غا ډيټا سل کومه کومېټي تاسو لیکړه د غنروسته به تاسو راشي سپارک لاینز تا او دزګه به تاسو خوښ کیږي دغه د چارټ ډیزاین چې په شکل د لاین غواړي په شکل د کالم غواړي په شکل د وین ان لاس غواړي وین ان لاس په دی معنا چې تاسو د سفیکرو کې مطلب تاسو خپل د اوایدو یو ریپورت جوړوي د دولس میاشتو بازي وخت کې اواید تاسو صفر شي بازي وخت کې داس شي چې مطلب تاسو به خې توانو کې سیدہ کله کټه زیات شي نو اوای تاسو زیات چکل چټه کم شي مسارف هم زیات شي منفي کیږي تاسو د راپورټ ان مطلب دی فبروري میاش کې فکر وک تاسو ایس انکم نه ریکارڈ دی 0 روپے مصرف کړي نو منفي 0 روپے راځي زیش نو هغه لاس کې راځي کله چې تاسو هغه راپورټ مطلب انکم زیات شي داب وینتا اوړي دی منتا سرځکار کوم خیر نو اوس تاسو ته په لاين فارمت د سپارک لاينز تاسو ته کار کوم اولین کار چې تاسو کوي هغه دا چې تاسو باغه ډیټا انتخابوي لکه څنګه چې ما انتخاب کړی خو د ته متوجي وسی چې دلته ما دا منس ام انتخاب کړی منس ضروری نه دی چې ما منت ضروری نه دی چې تاسو دا, دا انتخاب کړئ صرف هغه ویلیو به انتخابوي وی تاسو چې لکه کوي وی ویلیو به انتخابوي وی. مثلا ما دا ویلیو انتخاب کړا پوښې په خبر باندې اغه نو راست به تاسو راشي هغه د سپارک لاینز فارمټ به انتخاب کړی ما لا انتخاب کړلتا لاین باندې میکلي کو دټ ارهنج کیه مغه خپل کمدیټا چې تاسو انتخاب کړی اغه راځي او لوکیشن رینج کې بتاسته چالو کوي اغه زې انتخاب کې چې په کمزې کې تاسو دا سپارک لاینز ورای په شکل د چارټ تاسو ته جوړ شي یا چارټ ورای په شکل د سپارک لاینز تاسو ته جوړ شي ضرورت هم چیرې دغه زې کې ماتا د دی ویلیوز اغه سپارک لاینز چارټ فارمټ ماتا پکاره کوي تاسو ماته تا راوړي را دغه وروسته او کې باندې کلیک کوم کلچ تاسو په او کې کلیک کوو تاسو وګورئ دا هغه ویلیو یا هغه ارقام چې ما دلته نمبر سیمدلته ټکړی دي انځل ټکړی داغه هغه چارټ مته راوړل په شکل د لاين اول کتا سو ګوري زمونږه هغه ایکسپنس په جنوري کې مطلب تقریبا 3000 روپي دي صحیح شو بیا ځک شوي دي دا ګوري تاسو ځکه چې کومه د کالم سایز نورم زیاتوم دا زیات کی هغه خپل زیاتې کی کدره تاسو ویټ یا هایټ زیات کړه هغه هم تاسو معلومات کې ګوري تاسو تاسو که ته نوځ دی چې تاسو غوړئ اول کې زموږ مصرف 300000 دی بیا 400000 شي بیا 200000 دی تاسو متوجي شئ دلته بیا تقریبا 150000 ته پورته شيوي بیا او بخي اته لکه ته پورته شيوي بیا بیرته نو پګم یو لکه شلزه را شيوي دا ګور دا یو لکه شلزه روپي دی صحیح شوي یو لکه شلزه دی بیا تقریبا یو لکه شيوي بیا اته لکه ته پورته شيوي پوم دې شکل باندې بیا نه لکه شو بیا شپک لکه نو دا غد سپارټ لاينز فارمټ اف چارتس د مونږ سره دا یو فارمټو زه دا پکمبل فارمټ جوړوم پکې کنټرول زیټ کلیکوم کنټرول زیټ زیټ کلیکوم چې دا ختم شي بیا دلته کلیکوم راځم بیا دا سلکومه انسرټ راځم بیا دا زر او تیم دو کالم په شکل باندې سپارک لاينز ماته جوړکا نو په دې م کلیکوم پکم ځکې تا ته دا په کارتن دې ځکې ماته پکاره اوکی کلیک کئ نو سوګوري دا ویټ دغه کالم او د همدغه سل دغه هایټ همزياتوم تاسو ګوري هو به هو د ماغه چارټ دغه کالم فارمت د چارټ چي دي مګم دلته تاسو ګوري د په شکل د سپارکلاینز ماته راوستو نو اول کې وګورم مساریفات تقریبا یوس برابر دي بیا زیات شي بیا په دویمه مې درېمه مش کې بیا کم شي پسالرومه کې بیا زیات شي په پنځمه کې بیا خې زیات شي په شپږمه اوومه کې بیا خې مساریفات کم دي پاتمه نهمه میاش کې تقریبا زمو مساریفات بیا خېږي شي نو دا هم یو ډېر ښه ډیزایند چارټ دی نو تاسو دسه ښه استفادہ کولای شئ پوښتنه په خبر باندې نو چې کله تاسو پرې باندې کلی کوی دا به موږ سلته او ټاپونه مينو هم لري دلته ځانتم دغه اسپارت نیس دا کولای شي ټایپ بدل کئ په شکل د لاین دا غواړم په شکل د وین لاس غواړم تاسو پوښتنه په خبر باندې وین لاس ټول یو فارمټ راوړي دا کله زیات کم کیږي دې باندې تاسو دې بیکار کوم خیر دی هم دا نه نو رس کار کوم تاسو بیرته مې مسه چالو کاله مې واغستم غواړی غه های پوینټ ته معلوم شي سایشوا لو پوینت ته هم معلوم شیدا ګور های پوینت او لو پوینت هم معلوم شي نیگیټیو پوینت ته معلوم شي نیگیټیو مطلب کمز کیچی منفي اغای فرست پوینت او لاست پوینت امواډ د فرست پوینت دای لاست پوینت سایشوا د لاست او د فرست او تم های پوینت او لو پوینت هم راټراوډ دای لو شود د های شوبکه دزې کې به تاسو غاټایل نو بدلو لای را بدلو لای شپکم فارمټ کې غواړي په دې شکل غواړي مثلاً په دې فارمټ کې غواړم کوم ډیزاین ساس خوښ دی بل دز کې دغه سپارک الائن کلر چینج کولای شي په کوم فارمټ کې غواړم رنگ یې خمه مثلا ماده رنگ ورته انتخاب کو او دز کې د کولش تاسو رنگونه ورته جوړ کئ آ, مارکرز آ, مارکر کلرز مثلا نیگیټیو پوینت تک کم کلر غواړي های پوینت تک مې کلر غواړي فرسٹ پوینت تک مې کلر غواړي د تاسو هکول شي پر صورت باندې نور د کی چینج ست دی نه دی نو دغه چارټ مم ډیلیټ کو صرف غواړم تاسو ته پغه وین لاس باندې کار کوم چې دا وین لاس څه وخت استعمالي تاسو پښ خبر باندې نو ما څه چلو کو د کالم بيخي ډیلیټ کو د م څه چلو کو بيخي م ډیلیټ کو او بل کالم شیدغه یو بل نوې کالم دلته اډ کمپني کې تاسو ته پوین لاس بن کار وکم وین لاس څنګه کار کوي پندېږي تاسو فکر وکي چې مطلب دا زمونږه غا ده پروفټ ان لاس کالم د پروفټ ان لاس پنامه باندې نو مونږ غواړو چې د هر میاشت پر خپل د اوایدو مساریفاتو د ګټه او تاوان هغه ریپورت جوړ کو په اوله میاشت مونږ تقریبا 30000 روپے گھټو کړه فلر میش کې هم تقریبا 30000 روپے گھټو کړه پدې میاش کې منګه تقریبا منفی 50000 روپے شوه یا 1500000 مترولیک پدې معنی اوهیت نو 50000 روپے منګه مصرف کړو دا لاس شو کنه شو لاس بالکل لاس شو پم دې شکل دې میاش کې میا منګه 1500000 گھټو کړه بلکې 1000000 بلکې منفی 1000000 لیکم اندې کې منګه تاوان وک وس کچیر تاسو غواړی د دې د دې ارقام ډیټا چې د پروफिट ان لاس د دې تاسو ری چارټ جوړ کړئ البته په شکل د سپارک لاینز مګم پوین ان لاس فارمټ کې نو به دا کمانډ مونږ دته پر استعمالو ډیټا وب سلیکټ کړئ وین ان لاس تبلارشه کوم ځکه تاسو د غوړې زتون پدېز کې د غوړمه اوکي کلیک کړئ نو اوس په تاسو معلومات شزګوري د دې کټګوري دا لاس دی تاسو پوښتنه په خبر باندې او دا چې د وین دی मतलब مواغاستو کنه دا د دې لپاره منګ استعمالو مقصد دې چې تاسو نور فارمټونه منتخب کولی شئ نو دا اوس منګه غو وین ان لاس فن دې سکي ګوري لاس شوي دي رنگ هم سور شوي دي او لاندې راغلي او دا ټول دا بر چې ګوري دا د وین دې دا لاس دې منګ تاسو نو په دې شکل منګه کول شو د سپارک لاين چارټ فارمټ څخه منګه کار وخلو او غ خپل په بزنس کې استعمال کو دا غو په تعقیب بل کمانډ چې مونږ سره دی دا مونږ سره سپارټ لاينز بل کمانډ مونږ سره پنوم د فلټر ی دی کی دا ډېر زیات مهم کمانډ دی دا چې ګوري تاسو ډې زیات مهم کمانډ دی د دې پرسه چل کوم دغه ډیټا چې مدل تسلیک کړي راځم دا اول مثال نه دی پنوم د سلایسر چې دی دا پدی بنه کار کوم زه نو کچیرتا سو غاړې دغه ډیټا دا تاسو سره چې کوم ډیټا دغه حکم دا فکر وک تاسو در لزر شل زر پنزو زر نفر ډیټا پرتدایو پنځوس زرا ټرانزیکشن تاسو ریکارډ شي یا غواړي تاسو فلټر کې فلټر پدېمن چاڼي کوي چې تاسو پدې کې یو مشخص میاش ریپورت غواړي د یو مشخص پروډکټس یا پروډکټ یا آئټم سپورت غواړي صحیح و نو د دې پرمنګ دا آ... فیلټر کی سلایسر اوټ تایم لائن سیسه استعمالو خو زس چل کوم اول په سلایسر باندې کار کوم مونږ تاسو په هم کې کستا سو په یادی امپ فلټر باندې خبره کړې خپله تیار راغله دا یو کمانډ خوده فارمت فرق دی په نوم د سلایسر دی نو س چل کوم زوړ تم چیرې دغه ډیټا من غړم فلټر ان کوم خوده ته متوجي اوسې چې دغه سلایسر په تنهایی کمکار نه کوي ګوره نو د دې لپاره کچیر تاسو غواړ چې دې کمان نه استفاده وکي او دې کمانډ څخه استفاده وکئ نو تاسو بس چل کوئ د غ خپل ډیټا با پایوټ ټیبل ته بدلوئ چیستا پایوټ ټیبل ته بدلا بدلوئ نظر اعظم دلته فروم ټیبل رینج ومن انتخاب کو او دز کی اور تیم چیرې زم چې نوې شیټ مو خپل فرق نک او کیگزټینګ ور شیټ خپل هم فرق نکي زس چل کوم تیم نیو نیو شیټ کې ماتا د غ ډیټا نه د پایوټ ټیبل ته بدلا کا صحیحوا دغه روسټ اوکی مې کلیک نو نیو شي ته وګورین نو شي جوړ شو هغه ډیټا ماتا په شکل د پاوټ ټیبل راغنه نو د دې کیسورت هم چې ماتا تاسو چلو کی د ډیټ کالم هم راوړی د پرووینس کالم هم راوړی د ډیستریټ کالم هم راوړی د نمبر اف فیملیز هم راوړی او د اماونت پېډ هم راوړی تاسو پوه شي خبر باندې دغه دوا راغانه شي دا ډیلیټ کوم تاسو داس موږ ډیټا پر لاړ شي صحیحوا دلته د رقم ډیټا چې زموږ ایکسپنسیو ده د بیرټ کلاپس کوم معنی د منفي حالت د مثبت حالت ته وړم چې دا زیات څه ونې سي زمونږه تاسو پوښتنه خبرمن نو اوس کچیرتا سوراشه انزرټ انزرټ راشي او په سلایسر باندې کلیک وکړئ نو دلته به موږ سره یو بل وينډو خلاص شي او دلته به ما ته وایي چې انزرټ سلایسر تاسو په دغه پاوډ ټیبل چې تاسو جوړ کړی دی د چیچی سلایسر انسرټ کوي او دغه پاساس پنتاسو فلټریشن یا فلټر کوي په اکسل پروګرام کې زغواړه متوم چې د ډیټ وایس فلټرشن حکم نو کلچو کې تاسو کلیک کی تاسو ته یو سلایسر انسرټ شي د ډیټ په خاطر باندې چې د دې پاساس پنتاسو ډیټ فلټریشن کوي لکه څنګه ضرورت هم چې ار د چلو کما توروره د اول میاشتې د اول میاشتې اول ورځ ریپورت وخایماته د د اول میاشت دویمو ورځ ریپورت وخه د دریم ورځ ریپورت وخه نو څومره کسانو سره مګ مثلا په دویمو ورځ باندې کومک کړو څومره روپۍ دی ماتوي په د اول میاشت په دویم ته دریم تاریخ باندې تاسو 200 فیملی سره کومک کړو 200 روپۍ د تقریبا د شلک شل روپۍ لزم وب خیال باندې یعنی 2 ملن صحیح و 2 ملن روپۍ ار څومره چې یعنی دونه پیسې تاسو د 200 فامیلو سره کومک کړې دی ګوره څومره خسته فلډریشن منکولې شو 986 ناڅاچلو کا د اول تاریخ داول میشت پاتم تاریخ چې معصوم را کومک کړې ده څومره فامیلونو سرشي څومره پیسې شي وي ورورو تقریبا سل فامیلې سره تاک کومک کړې ده نن نسلک روپ یعنی یو ملن نهلک روپیتہ کومکله دوستم یاره ټوله ډیټا ماتوخه کچیر غو ټوله ډیټا اوخه فیلټرشن ختم شي بیا په دې کلګ وکړه کچیرتا سودا مطلب ایکسپاند کړئ په دې شکل باندې بیا تاسو نور هم خې ریپورت رکی څنګه نور هم خې ریپورت درکې ګوري سره سم لاندې دا ټول ایکسپاند کومدلتا موجود ډیر متوجي اوسې دامه ایکسپاند کو صحیح وا دامه ایکسپاند کوم دامه ایکسپاند کوم او په همدې شکل دا ام ایکسپاند کوم اوس شکل تاسو فیلټرشن کوی نو مثلا اول تاریخ ماته ریپورت خو نو هغه ایکسپاندید ریپورت بتاسته خې فلټرشن بکی دغه س ایکسپاندید ریپورت ماته وی په اول تاریخ باندې دا اول میاشتې په اول تاریخ باندې تا یو میلیون او ولک او 50 زرافاني کو مکړه د سل فاملو سره دا په کم کم ولایت کې ماف کو مکړه یاو په بلخ ولایت کې بل پننګرهار ولایت کې په بلخ ولایت کې تا 500 فاميلي سره کومک کړي په کومه ناحیه کې ډسٹریکټ کې په مطلب اوله ډسٹریکټ کې او پننګرهار کې متا 500 فاميلي سره کومک کړي دا هم پاول ناحیه کې ال تدیت نه لکه 500 روپۍ کومک کړي دلته تا د اتل روپو کومک کړي ګور سمره یو خيسته کارو شمره خيسته فډریشن منغو کو په اكسل پروګرام کې کته وې چې نه ټول فلټرشن ختم کا نو بیا ټول ډیټا ته تخېدا نو کته وی چیرې استاد یا مطلب دغه فلټرشن زغواړم بیس اون نمبر اف فیملیز وکم بیس اون نمبر اف پرووینس وکم بیس اون سم اف اماونت پېډ پدې وکم نو بیا وراسې 363 براشي بیا بس سلایسر بن کلیک وکي سلایسر بنځتاس کلیک کوته او تاسو مخته سلایسر د خو صرف د ډیټم دا وسته د پرووینس د ډیستریټ د نمبر اف فیملیز د اماونت پېډ د هغه ماتره ورو سہیشوا دا غنروست اوکی کلیک کوم چوکي می کلیک دا ټول ما تر وړي زبسه چلو کوم اول به ڈیٹ سلایسر دل تر وړم سہیشوا اور پسی ما سره دو پرووینس د داورتیم وړم سہیشوا اور پسی بیا د ډیستریټ وړم او اور پسی بیا نمبر اف فیملیز وړم او اور پسی بیا څل کوم د اماونت پې تر وړم دا لګ دی ختر وړم شال د سہی زی شي زمو په خل باندې زی ډیر نسی نو دا مې دل تر اوسه سہیشوا اګه څو شین تاسو خپل وکیدام دل تر او پمدي شکل دامن دل تر اوسه خیر ک لګزر غډوټ راغی مشکل نشته دی تاسو ځان سره سې جوړ کړئ به نو څوک رسورتم چې ما ته عدالت خو څال ریپورت خزرتم چې څه چالو کا ډیټ وایس نو غواړم فیلټر شومکه ماته د بلخ پرووینس ټول ډیټا اوخه بلخ پرووینس کې ماته سوندو کوم کړي دلته ګوره یو بلخ پرووینس په اول تاریخ شوی بل په دویم تاریخ شوی په دریم شوی دی په سلوروم شوی په همدې شکل نور ولایت تاریخونو کې بیلاند نه ښایي نو زه تنه صرف د بلخ ډیټا ماته اوخه ماته وی دا د بلخ ډیټا بلخ کې په اول تاریخ باندې تا تقریبا تقریبا اول تاریخ باندې نهلکو 5000 کومک کړی په دویم تاریخ باندې یو لک یو ملینو 2 لک روپۍ نه 2 سلک روپۍ په دریم تاریخ باندې 8000 په څلورم تاریخ باندې ولک او په پنځم تاریخ باندې بیا یو ملینو 2 لک روپۍ 2 سلک ټول کومک شتا کړ سلور ملینو 8000 روپۍ شولې نو سپوښ په خبر باندې سومره یو خستہ فلټریشن منغو کو د چیش په واسطه باندې د سلایسر په واسطه باندې نمداشه کوړه د فراه ولایت او خید لغمان ولایت او خید نګرار ته وخیر ګوړې فلټرېشن په پروينس وایز ختم کینې په دې بنکلو کې اوس ټول ډیټا ماته خي بیا زرتم چې ډیستريک وایز ماته وخه اول نه هي کې په هر ولایت کې معصوم را کومک کړي وې تا اول نه هي کې په بلخ کې کومک کړي په ننګرهار کې د کومک کړي په فرګه کې د کومک کړي په لغمان کې د کومک کړي ټول فرست ډیستريک ته په ولایتونو کې مونږه تقریبا تقریبا درې ملیونه اتلکو 50000 روپے مونږه کومک کړه دي زه تم دام ختم کا نمبر اف فیملیز ماته واخ مطلب یا ورته چې اماونت پېټ سلور لک روپې سلور لک روپې ما چیرته کومک کړي سلور لک تاوي صرف په فرا ولایت کې کړي شل فامیل تا نه دا شپګلک ماته واخ شپګلک اخی زه تم چې یو میلیون او دولک ما سم چیرته کومک کړي یو میلیون دولک مطلب په اول تاریخ دی په بلخ کې کړي په دریم تاریخ په ننګرهار کې کړي په پنځم تاریخ په بلخ کې او په همدې شکل نور بیا رازم سچل کومته دا فلټرشن د اماونت پېډ وایس ختم کا کلیر کا فلټر نو تاسو مطلب وا غسه ما ته خبر نه په دې شکل تاسو کولای شئ مختلف قسمه فلټرشن خپل په ډیټا باندې څکې انګې نو ز سچل کوم دی ون رائټ کلیک کومه دام ډیلیټ کومه دام ډیلیټ کومه کوم او داهم ډیلیټ کومه دا دی ون رائټ کلیک کومه دام ډیلیټ کومه داهم ډیلیټ کوم تاسو پوه شو په خبر باندې دا غن روستا په 25 ټاب کې بل کمانډ چې مونږ سر دی پونم دوه تایم لاين یادي دا هم د فیلډر شند پاره یادي او ډیر زیات مهم کمانډ دی خپله نوم خيچ پدې باندې تاسو ذکر وکم یو خبر غواړم بیا تاسو تکرار کوم او تایید پې وکم چې ګوري کم کسان چې تاسو د زده مدر سونه د یوټیوب د طریق نه ګوري چینل درس سبسکرایب کړئ او کم کسان چې زده مدر سونه د یوټیوب د فیسبوک پیج د طریق نه ګوري څېده نو ګوشو کې چې فیسبوک د سر فالو کوي ځکه کال ته ما معلوماتيږي کسان ډیر درسونه ګوري درسونه ډیر کسان ګوري مګر یوټیوب کې تقریبا نو پیغم 15 50% د کسان چې ما درسونه ګوري چینل سبسکرایب کړي نه پاندې شاکل د فیسبوک پیج کې چې زه ګورم ډیر کسان یعنی زوم کې د 60% نه سي سلو کې 60% کسان چې دي اغاز ما درسونه ګوري خو مګر پیجز ما فالو کړي نه دي نو تاسو څخه مهاله داده چې ام پیج فالو کړئ او ام یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډوز نور مرګر او سرشری کی ترسو دا ویډیو اغه یو ګوري تاسو ته خیر و رسیدي ماته هم خیر و رسیدي کې دېش دعا وکي دعا کې تاسو مشامل کیږي زمو شامل کیږي زم نو تایم لائن چې دی هم یو ډیر مهم کومډون څخه دی ګوري دا هم لکه سلایسر غو پتنې ਕਰਨ کی دې د پرو تاسو ډیټا منظم کوي ترتیب کوي څنګه ډیټا منظم کوي دا ځکه کینسل کوم رازم دغه دغه په خاني ډيټا څنګه نه و د ایکسپنس په نامه یو شي چې مونږ سره دا دلته تاسو وګورئ مونږ سره یو انجو د پنوم د اوارسي منت او انجو منتلي ایکسپنس ريپورت دغه منتلي دغه یغد مساریفات ريپورت مخکمه تاسو ته تشریک اوس کچېری تاسو غواړی دغه ډيټا فلټر کړئ مګم په شکل د ټایم لاين مطلب د سیو ټایم لاين تاسو ته راشي لکه دا چې ګوره داسیو ټایم لاين لشي دام فکر وکي ديزا نه واخله ديز په دولس میاشتي دغه سکرول نه هوريزونټل سکرول بار چي ده او تاسوي چیر اول میش ماتره رپورټ خېدل تاسټ اول میش رپورټ خې د دووي مي و خې د دري مي سلورم په ملي شکل تر اخيره پور سچل کوم ډيټا می ټول سلیکټ کرا نقل چم ډيټا سلیکټ راغ نو سبه تاسو لاړ شي پايوټ ټيبل ته بلاړ شي چيتا پايوټ ټيبل ته بیا بدلتا فروم ټيبل ان رينج سره راشه صحیح وا دغه نوسته به سچلو کی پازید نو ورک شیت به تاسو egzistent ورک شیت واخله او تهره ما ته د موجوده ورک شیت کې د قضیه کې د دې کې د دغه ډیټا پاوټ ټیبلم ته جوړه او داغه نوسته اوکی باندې بکلې کوکې څوکېم کلې کوکو زرتم چیرما سره یو منته او بل پروفټ کالم دی دواړه ما ته راوړه سید مشکل نشته کلم چې دا کار وکاو اغه نوسته به تاسو سره چلو کوي را بشي بیا انزرټ انزرټ چې راغلي بیا به ټایم لاین باندې کلې کوکې ټایم لاین باندې کار شروع کی تاسو سره نو د ټایم لاين لپاره شرط تا دی د دې ټایم لاين لپاره شرط مون سره دا دی چې کوم ټیبل تاسو غواړئ هغه فلټر کې پاساس د ټایم لاين په هغه ټیبل کې تاسو سره دی یو کالم په نوم د ډیټ واسي کچېری ډیټ نه یې پکه تاسو ټایم لاين نه استفاده نشي کولای خبره پوښوي نو دلته تاسو غوړئ یو کالم مسر په نوم د ډیټ شته که نشته بالکل شته نو اوس دا ټایم لاين کار کوي نوکه چیرته سره یو کالم کی یو تیبل کی کالم فنوم ډیجیټ نووسی تاسو هغه کالم په وېټ تیبل ته بدل کړئ بیا تاسو یو ټایم لاین نکار نشه غستلې زوتم شیرا اوس ماته چې وکړ انزرټ کا ټایم لاین د چیش په اساس پند د من په اساس بدل ته ماته یو ټایم لاین راشي هغه کې به ټول میشت نمونه ووسی چې کوم میش په کلیکم دغه ډیټا په ماته فلټر کړئ اوکی کلیک کړئ او کهم چې کلیک دا ټایم لاین راغې ټایم لاین راغې کړان غي بالکل دا ټایم لاین دلته راوستي شمه دلته برې راوړم نو سچل کوم تایبلنج تحصیل ترا اوس ته د دې دا ویت لیکس یا ته مخه دا سی نه دا سکل کومه په موز باندې کول شم خو دې ځینې دا ویت زیات یا ته چیرې دا ویت زیات کا ځکه میاشت ما سره زیاتی دی د بازي اکتوبر پور راغوله بل میاشت ما سره نخي نوومبر او پرسه دسمبر دا اوسې شو دلته دغه دغه یو کالم ویتم کومه چې د دسمبر دلته مکمل راشه اوس تقریبا سه شوما سګور د دسمبر م په عراق لا دبل کلم ویټ همسکو مل کوم چې د لکه سې معلوم شې ماسه دا دی راغې تاسو په خبر باندې نو کچې دغه ویټ مرتضیات کړي نه بیا مجبور من د اسکرول استفاده کړي اسکرول بار د لټم لاين اسکرول بار شري نو کنټرول زد کلیکوم بیرته دا خپل حالت راشي نو تاسو دغه ډیټا فلټر کوي د کمیاشته په اساس باندې زورتم چیر د جنوري ماته ډیټا وخه وې د جنوري مېش کې تا تقریبا 30000 روپۍ ګټه کړې دا لاس کني وینکی سہی شوا نو پروفټ د کړه دي فبروري ما تاوخه د مارچ ما تاوخه مارچ کې تاوه 5000 روپې تاوان کړه دي اپریل کې بیا د 1500 روپې کټ کړه ده مئی کې بیا د کټ کړه ده نو جون کې بیا د تقریبا 1600 روپې تاوان کړه دي نو تاسو ګوري څومره خوښتا کمانډ دی یعنی من ته وایستاسو کول شي خوښتا غو نه ريپورت جنریټ کړئ آلته مون کوله شو ګور کستا سو په یادې پدې ځکه هم مون کوله شو پنوم سلایسر چې موږ سره وکړو دا زموږ هم کولای شو خو دا دا هم خسته طریقه ده تاسو پام دی نوبل چې کل تاسو په دې باندې کلیک کړي ته موږ سره یو ټاپ پیدا کیږي په نوم دی ټایم لاين دغه د خاص شی شي نشته ورور یو خدمت دغه ټایم لاين خچیدل د چیش په اساس جوړ شوې ده من په اساس باندې جوړ شوې ده کم زلم ډیټا راووسی دا اغه کنیکشن ماته وګوره دا پاوټ ټیبل 3 دی او د ایکسپینس په نامه یو شیډ دی دا خซีนه تاسو دا ډیټا راووسی دا بل د دې فارمټ دکرا سټایل بدلووي تاسو تمشي دا په دې شکل بدل کړه دا ټایم تا لاين نه دی دا وتم په شیخه بدل کولای تاسو شکلونه بدلول شي وېټو هایټ زیاتوي هډر دلته لري او تم هډر لري کا صحیح شو سلیکشن لیبل لري کا تاسو غوړ سلیکشن لیبل بدل تدې ځین غو میاشت منتخب کنه کوم میاشت سلیکشن مونږ کړه لري ا کوی چې هغه دیني نو ماته د وسنو معلومیږي کوم میاشت هغه ما کړه لري سکرول بار ری کنه لري کا کوم سکرول بار سه شو ختم شو دا وسولین نخ کاری دا چې لیک تاسو ورډه کیږي چې تاسو معلومات کیږي دا سکرول بار لري کا وروډه ختم شو سکرول بار صحیح شو ټائم لیول د مته وخی کوم نه خې دا ګورم د 105 اساس باندې زم تاسو کولای شئ فلټرشن وکړي اوس مثلا د لګزر سکل ک غټ مته د دې پورم راوستو او بخې تر دسمبر پورم راوستو لکه زیات سایز زیات شو دا بس چل کوم نور به موږ کولای کم دی پورم راوستو اوس کچېری تاسو دلته وغه فلټرشن دی زم کولای شئ زوړ ته فلټرشن مات د کال پاساسو کچېری اساسو ډیټا د کال پاساسي کال پاساس باندې مونږ دلته ډیټا نشو فلټر کول ځکه دغه د ډیټ مونږ لیکل د کال پاساس نه دی دا د ډي پاساس نه د منډ وایستې کور کوارټر شتري زکه دریمهشت یو کوارټر کیږي کچیر تاسو په یوهن کلیک وو کوي د دې ځکه اغه داول کوارټر معلومات مون تر وړي د دویم کوارټر معلومات مون تر وړي دریم کوارټر معلومات تر وړي سلورم کړ زکه دغه منچې په کوارټر کې دخیل لې مون سره تاسو پوښتنه په خبرباني ینه کچیر تاسو غواړي کوارټر وایس ریپورت وګوري فیلټریشن وو کوي په دې ډیټا باندې کوارټر انتخاب کوي کچیر تاسو غواړي منث وایس فلټرشن وکي منث انتخاب کړو اسکوړه د میش تفاسس مونګ فلټرشن کو کچیرته ترته چې د ایر پاساسبن ټول یو کال نو ایر پاساسبن څنګه فلټرشن تاسو کول کوي دلته یو 2023 کال دی صحیح وا کډیر ژه تاسو مثلا سلیری 15 شو اس بیا کوله شاغه مو کوي او کچیرې ډیز واخلم بیام کوله مثلا د اول جنوري اول صحیح وا دویم دریم نشتم سره شتا نشتم سره نو کچېری اول وخت اول وروځکه اول تاریخ په اول مېش کې راځي خو نور راځي به نشته دي نو زه ورته چې د من سعید مون سره من سعید او کوارټر وایس دا ریپورت ډېخای چې شو اول کوارټر ماته خېدري مېشتي دویم مخه دریم مخه څلور مخه او زه ورته چې نه د من پاسه سوخند من دې ځن تاسو کول شه اول مېشت دویم تر څو سره من داسي نو بیرته ستکم د افلټریشن ختموم او دام ډیلیټ کوم او سره دغه ډریک کالم چې ما جوړ کړی دا هم څه کوم دا هم ډیلیټ تاسو په خبر باندې خدای دې چې درس خپ وسو خوند غاستي نو دا کسان چې كلا فاینانس کې کار کوي زیات اغه پر زیات پکاري یا تاسو یو ځیکي کار کاوي سټټिस्टیک بخش کې منتاس دې زیات پکاري یا احصایي په بخش کې بل انزرټ کې مون سره دی خود د کمانډو نشکوره داتې کلری د ورډ پروگرام کې متسهیل دی که داس خاص شي نه اول لنک دی مثلا زلت اعظم دي چې مولي کچی مثلا دلته وګورې تاسو مون سره یو شید دی کوم د ډیل پروډاکټس دغه زکاپی کوم ډیټا اے او رحم دلته دغه شیټم ډیلیټ کوم دا شیټ ګوري دام ډیلیټ یو نوو شیټ می جوړ ک یاندل تراسم دز کې ماغه پیسټ ک پیسټ میکو صحیح وا دز کلیک کوم چې یو عنوان تر کوم لنک ټو شیټس ننولیکو دا م بولډم کولته هم هم تتران بولډ میکو صحیح وا سایز مو مطلق زړه کاټ کداسي هوريزنټل ورټیکل می سنټر تر اوسه نو یو شیټ ماسر داده بل شیټ ماسر داده دامن کاپیکو دلته راغلم دیس کوم پیسټ کو صحیح شوه نو پر کټچیر به چیرې سره پرې شیټ کې زیاتره وخت کار کوم کلم داسېټ پکاري دی بن کلکم ډایریک غا شیټ لاره شي په دې کلکم ډایریک غ خلاص شي نو په دې شکل لور مثلا دلته کلیک کوم لیکم ګوګل چې په ګوګل کلک ماته ګوګل خلاص شي جیمیل بن کلک ماته جیمیل خلاصي یا یو بل فایل مثلا زورتم چې ماي کمپیوټر دي ډي ډرایو زلي کمه ځیتم چې کله په دې باندې کلیک ماته ډي ډرایف خلاصي په دې شکل نور لنکونه تاسو جوړول غواړی دا ټول کارونه تاسو د دې لنک کمن پښته باندې کلیک کومه سره اول م په دې باندې کلیک کړ لنک تراغلم کچېره تاسو غواړی چې دا موجوده شیت کې یو چیرته د تاسو لنک پلیس ان دیس ڈاکومنٹ باندې کلیک وکړئ په دې باندې کلیک وکړم چې په دې سو کلیک کئ نو کوم شیت د خلاصي ډیل پروډکټ سیلز د خلاصي ماته په دې باندې سو کلیک کئ کوم لنک د خلاصي زوتم چې دا د خلاصې وروره په ګوګل باندې سو کلیک کیچې د خلاصې زورتامزه خپل یو ادرس تورکومہ کمه ادرس تورکه زدلته ادرس تلیکم په املیکم چې www.google.com دا مو تولیکو پدې باندې سو کلیک وکې چې د خلاصې زورتام چې دتم یو لنک ورکوم www.gmail.com دا http دا, دا شایان د خپل سر راځي او کلیک کې زورتم چې په دې ډرایو دی, دی باندې کلیک ماته دی ډرایو خلاصې نوڅې تل کوم دلته راځم تاسو د دې کې مڅې چلو کې تاسو هغه خپل ډرایو به انتخاب کړئ کم ډرایو غواړي یا مشخص فولډر غواړي تاسو مشکل نشته زه تم چیرې د لینکو م درسره ډي ډرایو هم سره نشته دي دې سره لینکو اوکي مې کلک صحیح و پوه شي په خبرمن د دې ډي پ 73 کمه ای ډرایو لیکوم چې کډي ما سره پلسټه اوسېکلې سره پدې باندې کلکوم ماته شیټ خلاصې خو کپدې باندې کلکوم اول شیټ خلاصې او ګوګل باندې کلکوم ډایرک مستقیمه ته ګوګل خلاص کې خلاصې تګور ګوګل ته خلاص کو خو کچیر په دې باندې جیمیل باندې کلیکم ډایرکټ ما ته جیمیل خلاصې تاسو په خبره پوه شو ګورنه جیمیل پیج لود کیږي دا مې کلوز کړ زه تما کچیر په دې باندې کلیک ما ته وا ای ډرایف خلاصې تاسو پوه شئ په خبره باندې په اندي شکل مختلف نور کمانډونه دي تاسو یو نیو مطلب یا ور بوک سره د هم لینک ولې شي چې مخکې نه جوړ شوی یا اوس جوړوي یا ورستې جوړوي تاسو پوه شئ یو ایمیل اډرس سره موږ اغه کوله شي د مثال په تور باندې ځکه کل په دې کلیک وکم او تما مثال لیکم سېنټ ایمیل ټو اي سيفزاده@gmail.com ورته چې کله په دې باندې کلک کمه یو ایمیل د تیار کمپوز شي ماتا صحیح ده په دې کلک وکم ماته د ایمیل کمپ تیار جوړ شي ډیټا وز خپل پکې اچوم نو دلته راشي لنک دا چی سره لنک ورته ایمیل اډرس سره ایمیل چې شې لیکم چې اي سيفزاده@gmail.com یې لیکم چې نا سوتم شي enter continentalcobble.com subject شي لیکم ته مچي میټینګ اجेंडा پدې نامه باندې سابجیکټ وت ورکاو او دا باڈی باڈی ټیکست کې مچي تر سند لیکلا غوړست لیکو اوكي کلیک کوس ګورې ديبن چې ز کلیک لګو کمه نو اٹومیټیکلی یو میل ماته کمپوز کیږي راځي نو پدې شکل تاسو کولای شئ مختلف لینکونه جوړ کړئ او دغه دغه د اېمیل ما جېمیل لیکل دغه په ځایه باندې مثلا یو بل شي لیکما هارتمیل لیکما یو بل شي هر رقم چې تاس تاسو خوخئ نو په دې شکل تاسو کولای شئ د لینک کمانډ څخه سوکه استفاده وکړئ بل ټیکست د موږ سره کمزې کې تاسو د ټیکست باکس پکاري راځي ټیکست باکس ډرا کړئ او خپل ټیکست ولیکئ شي تاسو لیکي کې مشکل نشته کوو ټیکست باکس می ډرا کو او دغه تاسو خپل ټیکست لیکل شي تاسو پوښتنه خبر باندې پام دې شکل باندې مونږ سره هيدر فوټر دی د اكسل پروګرام دا ډېر مهمه موضوع ده او دا کمانډونه تاسو ګورئ ټول باندې مونږ تاسو خبري کړې دي خبرې چیرته کړې دي تاسو ټول ته معلومه شته دا درس مونږ لوسټل په کمز کې مونږ لوسټې په فایل کې په فایل ټاب کې په پرینټ کې په پرینټ کې پی سي ټاب کې دلته دا کمانډ مونږ تاسو په تفصيل سره ټول لوسټ دامه خبري دي ټول الته په شکل د پکچر راوسی دلته په شکل د کمانډي تاسو پوښتنه خبر باندې دا تاسو نوم مکمل الټلستری فاندي شکل بل کمانډ چې مونږ سره دی او پرسه ورډ ارت دی دا هم تاسو کې یو هډر دلته استعمالوي هډر شي لیکي ولیکیلته مثلا او مليکي چې ويلکم تو افغانستان دا مونږ لیکو پوښي به خبر باندې او فاندي شکل انسرټ اپ کې مونږ سره بل سگنیچر لاين دغه غواړم ځکه خپل سگنیچر ارت کې مثلا دیز کې غواړم خپل سگنیچر ارت کم دا دوا نه استعمالويږي پوشه په خبر باندې نو د دې باندې مکليګو کو په دې چې د کلګو کو ماتوي چې نستانو مشری زلیکم شي محمد اسلام سیفزاده ټایټل د چېری زلیکم شي هيد اف اي تي ډپارټمنټ د امر تو لیکو ایمیل د چېری لیکم شي i.safezada@gmail.com د امر تو لیکو نو اغه نوسته او کې کلیک هغه ستګنچر بدل دیار شي خدا اوس ریل لايف کې نه استعمال کړي نو خپل شخص ترڅو نه د استعمال کړ په درد نه خوري ابجیکټ کچیرتا غواړي بیرون نه یو سېل پرګرام ته امپورټ کړي از لینکه راوړی صحیح شوه کومسلن د پین پروگرام نه د ورډ پروگرام نه یا د بل فوتوشاپ پروگرام نه وچه دلته راوړی تاسو پبجټ باندې کلیک وکړئ دا مغه مخکې لسته پورت پروگرام اوکی ورډ پروگرام کې ملسته دی ک نوې جوړوي کریټ ا نیو اوبجیکټ به د څه کېغه پروگرام انتخاب کړئ اوکی کلیک کړئ هغه پروگرام خلاصې کې تاسو پکه کار شروع کړئ او کوې نه تیار مخ کې نه جوړ شي وي دی کریټ فرام فایل تراشي براوز دلته شي مثلا مثلا دلته مثال په تور باندې دغه یو فایل دی دغه نوسته په شکل له لینکه غواړي یا غوړې دې سره لنکوسی او تم بالکل ائکن په شکل تاسو ته وښي او تم بالکل ائکن په شکل تاسو ته وښي اوکی کلیک نو تاسو وګورئ هغه فایل بدل ترې شي په شکل د ائکن متوجي شئ نو که چې تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکئ هغه ډایریکټ ما ته خلاص شي هر چی شي چې اوسه ډایریکټ خلاص شي لنک شو اکسترنل فایل سره بل موږ سره سیمبول دي سیمبول تاسو ور پروګرام کې ولید مایکروسافټ اکسل کې موږ سره سیمبول شته مختلف سیمبول نه دي تاسو ته په کاري هغه سیمبول تاسو کولای شئ استعمال کوي باز سیمبول نه کتاباست مثلا زیات پکاريږي خطاست تاسو کولای شي مثلا یو شارټګټ کی هم جوړ کړئ بل موږ سره ایکويشن د مادلات دي جریزي مادلات نه دي موږ سره مېتېمېټیکلز ایکويشنز دي مثلا د تاسو ګوري د موږ سره دغه محمد بن مسافر فرمول جوړتاوي لسم سنف کې چا چی مطلب افغاني مکتوبو مکتوبو ویلي هغه کې لسم سنف کې د محمد بن مسافر فرمول راغلی دی نو داتاسته پکار دی پرې کلیک غوټمت کې لاله ته انځر شي که نور څه چینجز پکې راوړې چینجز هم پکې راوستل شي یا د ځن تاسو غوړې یو نوې اکویشن جوړ کړئ پرې مخلي ګو کو ډایرکټلی ګو کړئ نو نوې اکویشن متاسو ته انځر شي وش په خبر باندې څنګه نوې ایکويشن انزرټ کو نو ارز کې تاسو کلک کړئ راوښدلته داري په دې کلیک وکړئ نوې ایکويشن بم سره انزرټ بیا په دې کې تاسو کولای شئ سچالو کې ډیټا انزرټ کړئ مثلا د کم ایکويشن شي چې قلم کو غړې کولای شي او کو ایکويشن نشي انزرټ کوی مثلا پای مثلا یا ايكول ساين یا انټیګرال یا لوګارېتم دا شته تاسو ټول په دې کې انزرټ کولای شئ صحیح شوم مثلا دا زه لیکم چې لوګارېتم د لَس په قاعده د لَس سره مساوي کیږي تاسو کولای شغاتل ته جوړ کړئ مسل د تمویلیکو لوګارتم د لَس په قاعده د لَس یان دغه شی وشي تاسو ته جوړول شي په خوښ په خبربنده نو دو موږ سره شي انزرټ کی اکويشن کچیرته سخپل غواړي یو شی ولیکې ودلته انزرټ شي به دلته راشي چیرته د لاند لاندې کمانډ نه دی انک اکويشن پنامونه باندې مسل د تاسو سره کوم رازملی کوم ته ام شي مسره لکه د پنسل په شکل بندا غوره دا, دا زمونږه کارسر پنسل ته بدل شو لکه ال او جی لوګارتم لوګ د لس قاعده د لس غوره دلته لکه صحیح لیکل غلط لیکل لیکل نشم کلیر کو لکه صحیح لیکم دسی یعنی مطلب دا رشتہ سديز نه خپل په طبيعت بنکول شي یو چی شي سکي رسمي کړئ غوره دا, دا لوګ د سو لوګارېتم لیکم د د لاسو دا څنګه بیا ونو پېښندو لوګارېتم د دی غلط کو. نو چې کل انزر بن کلګو کې هغه تاسو ته کوم لیکل چې تاسو کړی هغه تاسو ته دلته انزر شي یعنی کمپیوټر تاسو هغه لیکل ریکګنایز کوي او هغه تاسو ته انزر کوي خودونو مهم کمانډ نه دی نو دا وم سره د انزر ټاب هغه مکمل کمانډ نه بل درس کې به ان شاء الله سبته خو کله الله رضا و فنکشن فرمول دی بل درس کې مونږ تاسو په پیج لاوټ باندې خبرې کو نو دا زمونږ د نن ورځي